که ټریډینګ زده کول غواړئ نو دا ویډیو سکپ نه کړئ. د ټریډینګ د صرف نوم اورېدلی دی او سرې او شنې کیندلې دي لیدلي دي، باقي پته درته نشته چې ټریډینګ وایي څه ته. که زه ټریډینګ زده کوم ما له څه زده کول پکار دي. لار درته زه ښیم چې که ته ټریډینګ زده کوې په ټریډینګ کې تاله دا څیزونه زده کول پکار دي. بیا باقي ستا خوښه چې د کوم ځای نه زده کوې ته زده کولی شې. لار درته ښیم چې ټریډینګ چې کوم دی ټریډینګ به څنګه زده کوې او ټریډینګ به مطلب تا له څه زده کول پکار دي. ټیک شو؟ هسې نه تاسو چېرته په غلطو څیزونو کې د ټریډینګ په نوم باندې اخته شئ او د هر څه نه لاس ووینځئ. د ټولو نه اول چې کوم دی تاسو که ټریډینګ زده کوئ که نه نو د دې مختلف ټایپس دي. فارکس ټریډینګ دی، کرپټو ټریډینګ دی، سټاک مارکیټ دی او کموډیټي ټریډینګ دی. ټیک شو؟ دا چې کوم دی دا تاسو سرچ کولی شئ، تاسو ته به اندازه وشي. اوس دا تاسو چې کوم دی زده کول بیل بیل زده کولو ضرورت نشته دی. فارکس، کرپټو، سټاک مارکیټ، کموډیټي دا بیل بیل زده کولو ضرورت نشته دی. اوس خپلې خبرې له راځم. په دې کې تاسو له څه زده کول ضروري دي؟ بای او سیل. بای او سیل تاله یو څیز کله اخیستل دي کله خرڅول دي. په فارکس کې که ته کرنسیانې اخلې تاله کله اخیستل دي کله خرڅول دي. په کرپټو کې که تاله کرپټو کوینز اخیستل دي کله اخیستل دي کله خرڅول دي. سټاک اخلي د یو کمپنۍ شیرز اخلي کله اخیستل دي کله خرڅول دي. دا زده کول تاله ضروري دي. که کموډیټي کې موږ وګورو ګولډ شولو یا سلور شو تاله اخیستل دي کله اخیستل دي کله خرڅول دي. نو دا څه شی دي موږ څه کوو؟ انالیسس کوو. انالیسس مطلب موږ د مارکیټ تجزیه کوو. موږ کپړې اخلو که نه کپړې کاروبار شو که یا داسې بل څه کاروبار کوي نو موږ ګورو چې موږ له مطلب په ژمي موسم کې کمې کپړې اخیستل پکار دي یا په اوړي په ګرمۍ کې موږ له کمې کپړې اخیستل پکار دي. دغه شان چې کوم دی تاسو به څه کوئ؟ انالیسس کوئ، د مارکیټ تجزیه به کوئ. نو په دې کې موږ سره فنډامنټل بیس باندې موږ له تجزیه کول وي او ټیکنیکل بیس باندې. په فنډامنټل کې څه وي؟ سمپل نیوز او ایونټس چې کوم دي هغه موږ له کتل وي. خیر تاسو چې کوم دی زیات فوکس تاسو په دې باندې کوئ. ټیک شو؟ ټیکنیکل ولې چې د فنډامنټل څومره ډیټا چې دا هغه په څه باندې پوټ کیږي؟ هغه ټیکنیکل مطلب د دې ډیټا چې کوم دا موږ سره په چارټ باندې شو کیږي. کینډلې منډلې د سرې او شنې کینډلې چې تاسو ته کوم ښکاري دا ټول په څه کې راځي؟ په ټیکنیکل کې. چې تاسو ټیکنیکل ټریډینګ زده کړو که نه ټیکنیکل انالیسس تاسو زده کړل د ټریډینګ تاسو څه شی دي فارکس کې کرپټو سټاک کموډیټي د دې ټولو چارټ چې کوم دی چارټ دا د ټولو یو شان دی. ټیک شو؟ ټیکنیکل انالیسس کې چې کوم دی بیا مختلف کنسپټس دي. څه دي کنسپټس دي؟ څوک وایي که نه سپلای ډیمانډ زه کوم، څوک وایي زه آی سی ټي کوم، څوک وایي اس ام سی کوم، څوک وایي پرایس ایکشن کوم، څوک وایي ایم ایس ان آر کوم. مختلف قسمه سټریټیجیز دي چې هغه موږ کوو. ټیک شو؟ په دې کې چې کوم دی تاسو له ټول زده کول دا ضروري نه چې تاسو په دې کې یو هم زده کړو که نه نو هغه ستاسو دپاره کافي دی. ټیک شو؟ نو ټیکنیکل انالیسس کې فرض که تاسو سپلای ډیمانډ زده کوئ، اس ام سی زده کوئ، آی سی ټي زده کوئ، پرایس ایکشن زده کوئ، ایم ایس ان آر زده کوئ، د کوم ځای نه زده کوئ زده کوئ. ټیک شو؟ په دې کې څه وي؟ چارټ دی. په چارټ کې چې کوم دی هغه تاته خالي دا ښیي چې په دې ځای کې تاله اخیستل دي او په دې ځای کې تاله خرڅول دي. سمپل دغه دا چې تاسو زده کړل ته په فارکس کې هم ټریډینګ کولی شئ، په کرپټو کې هم ټریډینګ کولی شئ، په سټاک مارکیټ کې هم ټریډینګ کولی شئ، په کموډیټي کې هم ټریډ کولی شئ. بیا چې ته بیا ټریډ کوې که نه هغې دپاره خپلې بروکري دي یا ایکسچینج ورته موږ وایو چې هغې کې موږ څه کوو؟ ټریډ کوو. بروکري دي هغه تاله که ته په کرپټو کې ټریډ کې هم نو تاله موقع درکوي. مطلب کوینز وغیره کې په بي ډي سي کې ایتیریم کې هغه تاله مختلف بروکرز دي چې ته په هغې کې ټریډ کولی شئ. کرپټو فارکس شو، فارکس کرنسیان هم پکې اخیستې خرڅولی شي. سټاک مارکیټ چې کوم سټاکس دي هغه هم پکې ته اخیستلی خرڅولی شي. ګولډ، سلور، کموډیټي چې څومره دي هغه پکې ته اخیستلی خرڅولی شو. هغه تاله بروکر یا ایکسچینج چې کوم دی هغه تاله موقع درکوي. ټیک شو؟ هغه خپل کمیشن وي، څه لږې شان پیسې وي په سنټونو کې هغه حساب سره هغه کټ کوي. ټیک شو؟ کمیشن وي. نو خبرې مطلب یې دا دی چې تاله صرف بای سیل یعنی تاله فنډامنټل او ټیکنیکل انالیسس زده کول ضروري دي. بیا که ته په فارکس کې ټریډینګ کې که په د کرپټو کوینونه اخلي، که سټاکس اخلي یا کموډیټیز چې کوم دی هغه ته اخلي. ټیک شو؟ هغه هیڅ میټر نه کوي. نو سپلای ډیمانډ، اس ام سی، آی سی ټي، پرایس ایکشن دا ټول چې کوم دي دا سټریټیجیز دي. په دې کې چې ته کم زده کوې زده کړه. بیا ستا ټول هر څه چې کوم دي هغه په څه باندې وي د ستا د پرافټ او لاس دغه چې کوم دی په څه باندې ډیپینډ کوي؟ سایکالوجي بیس باندې. سایکالوجي هغه ستا ایموشن او جذبات دا وخت سره سره چې کوم دی دا بیا هر څه سیټ کیږي. ها که تاسو زموږ نه زده کول غواړئ نو زموږ چې کوم دی 2 months کورس دی. موږ په څه باندې کار کوو؟ موږ په سپلای ډیمانډ باندې کار کوو، ورسره چې کوم دی په ایم ایس ان آر ملیشین اس ان آر باندې کار کوو. دا دواړه چې کوم دی موږ مطلب په دې بیس باندې هم کار کوو او په دې بیس باندې مطلب که تاسو کورس موږ نه زده کوئ نو موږ تاسو ته په خپل کورس کې دا دواړه ښایو، سپلای ډیمانډ او ایم ایس ان آر یعنې ملیشین اس ان آر درته ښایو. ښه اوس تاسو ته یو بله موقع درکوم چې چا قاسم صافي ټریډر دا فالو کړی وي نو هغه ته موږ یو آفر ورکو. قاسم صافي ټریډر 11 دا زما چې کوم دی مین اکاونټ دی، 8.5 لک فالوور دي.
کدا چا فالو کړی وي راوشي زمونږ آفیس ته. آفیس لوکیشن چې کوم دی په سکرین درته منشن دی، په دغه لوکیشن باندې به راشئ. تاسو ته به څه وي 34% ډسکاونټ دی. ټیک شو. زمونږ ټوټل فیس چې کوم دی هغه 30,000 دی. تاسو ته به څومره ډسکاونټ وي 10,000. مطلب چې 10,000 د ماینس کې څو راځي 20,000 روپۍ کې چې کوم دی ته ټوټل کورس زده کولی شي. اوس دلته سوال دا جوړېږي چې 2 منثs کورس دی، په 2 منثs کې زه پوه نه شوم، نو تاسو ته هېڅ باونډریز نشته، هېڅ لیمیټیشن نشته که تاسو پوه نه شوئ. نیکسټ چې کوم بیچ دی په هغې کې کښېنئ، هغه چې کوم دی بیا فری دی. 1 ټایم فیس تاسو له جمع کول دي، مطلب 20,000 چې کوم دی دا اوس آفر دی. آفر تر کومې پورې دی 21 اپریل پورې. 21 اپریل باندې زمونږ نیمې بیچ شروع کېږي. 21 اپریل پورې چې هم ایډمیشن وکړلو هغه په 20,000 روپۍ کې چې کوم دی تاسو ته موقع ده، په 20,000 روپۍ کې تاسو خپل ایډمیشن کنفرم کولی شئ او تاسو ته هېڅ دغه نشته دی. مطلب تر کومې پورې تاسو کلاسز اخیستلی شئ اخیستی شئ. ټیک شو. تر کومې پورې تاسو نه یې پوه شوي تر هغې پورې چې کوم دی تاسو زمونږ اکیډمۍ ته راتلی شئ او کلاسونو کې کېناستی شئ. ټیک شو. باقي ټریډنګ کې نور هیڅ هم نشته. دغه څیزونه ما درته لار سیده کړله، تاسو د کوم ځای نه زده کوئ زده کولی شئ. والسلام.